سلامونه ملګرو، ستړي مشي. دا وخت بډخیلی بازار کې روان یم او دلته یو مزدور دی، مطلب د کرک دی او دلته بډخیله کې کار کوي او ډېر ښه شاعر دی. نو را سره اوسه، هلته روان یو وزو مو. ښه، دا د بډخیلی بازار دی. خلق وایي چې دا د ایشیا ټول نه لوی بازار دی چې هیڅ یو چوک نه لري. نو زه خو پی اوس را تیر شوم، بلا اوږد بازار دی. ستاسو هم په دې خورا پېښه وشولو، په دې باندې نظر واچوئ. د غوندې دا لیک را پسې را روان دی، ده سره به زه موسو. وعلیکم السلام. رالی لکه زو دا ور روان یو، سو په موټر سایکل باندې ناست یو. الډن ته به ځو، الډن تانی ته ځو که نه. دا لکه هلته کې کار کوي، نو تاسو ته ښایو چې دی څه کار کوي او بیا به راځئ موږ سره به د هغه شاعري واورئ. ښه، دا مرګرو را ورسېدو، دا لږ دلته کار کوي. اوس د خپلې شک معجزې ته ګورم، زه چې یار ګورم نو کعبې ته ګورم. مقام د چغو دی خو غلی یم، حیران یم خپلې حوصلې ته ګورم. په میکده باندې چې غلی تیر شوم، ناصحه زه خپلې توبې ته ګورم. ما له د سپو غلي کېدل راځي، خو شکر وباسې د چا خولې ته ګورم. او روان په مخ کې یم او شا ته ګورم، خپلې بایللې احساسې ته ګورم. سلامونه ملګرو، ستړي مشئ. تاسو وکتل د لارې ټولې ویډیو، ما تاسو سره شریکه کړه. بس دا دې را ورسېدو، قسمت افغان را سره ناست دی. نو بس ډېر پکې خایل کېږم نه ستاسو منځ کې، او راځئ دېنه شعرونه واورئ. سرجي وایي چې پسرا سپین دي په زړه تور خلک دي، پسرا
سپین دی په زړه تور خلق تی چا چې وژلی یم، د کور خلق تی درور قتل داسې زر څنګه معاف کړم، ټول مې په چم کې د پیغور خلق تی، چې مشر نوی د زلمو په سر شملې پرتې وي، دا کلی وران دی دا سر تور خلق تی، په پښتون ظلم مینې غلی دی او چپ پاتې دی، قسمت امه چېړه دا مړه دی دا د ګور خلق تی. دا سړی وزګار دی چې د غر لمنه نسی، څوک چې مسافر وي د سفر لمنه نسی، زه چې په اول ځل د خپل کور مسافرۍ ته ځم، کور نه میرا پرېږدي خو په ور لمنه نسی. بدبخته یم پښتون یم په دې ځای قدر نه کړم، وی زوی مې هم ولاړ خو لور اکثر لمنه نسی، که دې اختر ته راغی بابا څومره به مزه وي، همزولو کې په نظر ده اختر لمنه نسی. قسمته مور یې په خادۍ کې د ګاونډ په تمه پرېږدي، که زوی پسې روان یې ده صدر لمنه نسی. ټوپک په لاس کې را کړی و چې زه پوهېدم، وایه نو زه به د حجرې په ادب څه پوهېدم، د ډز نه پس په مې سرتوره خورو لسو ویني، ساده پښتون په دې خبرو باندې نه پوهېدم، د شپې د غنو شپول په ځان پسې راښکلی یمه، د ورځې زه به د ازغي په خوږو څه پوهېدم، زه به د مور غېږې ته ډېر په یره یره راتلم، قسمت افغانه زه په پوز او پیزوان څه پوهېدم. څه خوند یې لاړلې لازه ده د کوسي ووتې، څه مجبوري ده چې د کور په دروازې ووتې، چې څوک یې خوښ دی خو هغه ته یې واده کا کنه، څه خیادارې پښتنې لاړې، د شپې ووتې د اوسانۍ مینې تر دې ښه ده راغلي دي چې بیګا کوټه کې وو، کوټې نه فرشتې ووتې، او ظلم مې ولیدو، د زړه هغه سنت مې کول خو دومره زیات شو چې د خولې نه مې نارې ووتې، چې تکبر ته شي بیا دوانې قیمت لرې، خو قسمت خولې نه دې د سرې زرې کیسې ووتې. د خدای رضا وي زما نه وي چې الخام راشي لفظونه خوله کې وي، چې مخې ته ګلفام راشي باران وریږي رانه تک د میخنې نه کیږي، څه به منظر وي که پلنګ ته راته جام راشي. د بزدلۍ زما ټول کلي مثالونه ورکوي، څه مزمرۍ شم چې خبره مې په کام راشي، بیګا مې ښکلي د ملا په څنګ کې دوه لیدلې، قسمت څه به د اعتبار په خپل امام راشي. مکړه اسمان ته ارادې په دې وزرې سوځي، خوند دې لګیا دی اور پې بل دې لر وبرې سوځي، د کومتر باس سړی بدل ته زندگی ګرانه شي، په خوایي ډزو یې خره ورځ کومترې سوځي، که جنگ په بل وطن وي تا ته به مې ویلي و، خو خپل مې ښایسته غرونه او خپل مې نښترې سوځي، او که ملا داسې پروژه اختلافونه کوي، قسمت ستاسو به یو ورځ دواړه اخترې سوځي. زما پښتون په حفاظت نه دی، خوم د پسند خوم په پنجاب نه دی، ستا یوې ډمې د عیشې مبارک نام بدنام کا، ډمتوب یې وکه یې مینار پاکستان بدنام کا، دومره یې اووالې د فرشه چغې ورسېدې، هر حکمران دې تر د عرشه چغې ورسېدې، کم ساینسدان چې اول بم جوړوي ټرۍ په ما کوي، زما په کور متم جوړوي، اول د خدای په قدرتو ولاړ دی، بیا پاکستان په پښتنو ولاړ دی، ټوله غلطي د پښتنو دروره، څوک چې یریږي د هغو دروره، ته په یو ځای یو احتجاج وکه، خوم یې په یو ځل علاج وکه، یو مې سنبال نه وي ساخی به بل په لار ردرومي، یو رانه خیر شي چې یو وینم کتار ردرومي، چا چې صفا صفا ویلي روره، پکې پراته دي جیل ته تلي روره، قسمت خاټکه په دې باس مه کوه، د پښتنو نوره احساس مه کوه، د پښتنو نوره احساس مه کوه.